د کابل د ګمرک مسؤلان وایي چې د 2 میلیون ډالرو په ارزښت شل ټنه وچه میوه او زعفران د ځمکې له لارې اروپا ته ولیږل شول. د کابل د ګمرک رئیس وایي چې بهر ته د افغانستان د توکو د صادراتو زیاتېدل د هیواد د اقتصادي ودې لپاره ګټور دي. اروپایي هیوادو کې د افغانستان وچه میوه له خولاتو د هرکلي سره مخ شوې او هلته ګڼ مینهوال لري. نو دا دی موږ تاسو ګورو چې نن د کابل د ګمرک څخه همدغه موټران روانېږي، حرکت به کوي. بل خو د سوداګرۍ او پانګونې خونه بهر ته د توکو د ترانزیت په برخه کې د سوداګرو د ستونزو خبره کوي. دغه موټر چې تاسو وینئ که چیرته د دې دپاره کار وشي او زما د دې موټر دپاره زمینه مساعده شي او دا د حیرتانو نه واوړي او اسیای میانته ورته اجازه ورکړل شي، د ټی آر آر د سیستم په مطابق باندې کارنیټ ورته ورکړل شي، دا جرمني ته ورسیږي، دا مال ماته ډیر ارزانه تمامي. په دې لړ کې د صنعت او سوداګرۍ وزارت ډاډ ورکوي چې د هیواد د سوداګرو ملاتړ کیږي او نورې اسانتیاوې به ورته برابرې شي. نو موږ د تجارت سره وګه په وګه ولاړ یو، د صنعت سره وګه په وګه ولاړ یو. زموږ وطن کې له امنیت نه په دوهم قدم کې د هیوادوالو د ښه ژوند دپاره اقتصاد ته ضرورت ده، او د اقتصاد دپاره صنعت او تجارت باید ملا د تیر حیثیت لري او تجارت وزارت د دې په خدمت کې ده. د صنعت او سوداګرۍ وزارت شمیرې ښیي چې په تیرو 2 میاشتو کې بهر په ځانګړي توګه پاکستان، ایران، هند او تاجکستان ته د افغانستان صادرات څه باندې 1 میلیارد ډالرو ته رسیدلي دي.